بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې کړی تر دې د مروغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسې قدر من لیدونکو همدا شی با دینی لار خونې خبرونه تاسو له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندې بڼه ګورئ او زموږ د نننې خبرونه موضوع ده د اسلامي ثقافت ارزښت خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن ملمد محترم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب را سره د کور دی ودان چې لزار سره لرو قدرمن لیدونکو تاسو هم د شبکې کول شي د خبرونه سره اړیکه ونیسي او د خپل پښتنو ځوابونه له قدرمن ریحان صاحب څخه ترلاسه کړئ ریحان صاحب خراغلاست په سټوډیو مشه هر کله راشه ډیره مننه سیرت محترم خوشاله او سوکاله اوسې من ریحان صاحب دا چې نننۍ موضوع د اسلامي ثقافت ارزښت ځانګړی شي په سر کې په دې باندې رڼا واچوي چې اسلامي ثقافت شرط ستوي الحمد لله رب العالمين خالق السماوات والارضين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه واتباعه وازواجه امهات المؤمنين اما بعد سيرت محترم تاسو ته خبرو تخنيکي همکارانو ته په هيواد کې او د هيواد نه بهر ټولو درنو لیدونکو ته خصوصا خپل منوالو ته خويندو اورونو ته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام اسلامی ثقافت د یو شی په اړه کې کاره او په علمي ډول پوهه ته وي لغتن او اصطلاحاً د هغه ضرورتونو پیژندل دي چې په اجتماعي اخلاقي سیاسي عبادي او فرهنګي اړخونو کې د یو انسان د پاره او خصوصا د مسلمان د پاره لازم دي د توای اسلامي ثقافت من نه رهن سبو سرځي ته هر قوم او ټول نه ځانته ثقافت لري کله اسلام سره پټکر کې نوي سبا یو کی لومړی دا ډیره مهمه ده قدرمن سیرت صاحب چې د هر څه نوړان دي اسلام مهم دی موږ چې کله د اسلامي ثقافت نوم اخلو لکه څنګه چې د تعریف نه معلوم شو چې هغه ضرورتونو پیژندل دي چې په اجتماعي اخلاقي یعنی په ټولو مواردو کې عبادي پکې هم راغلل په ټولو مواردو کې د هغې کره پوهې او د هغې علمي اندازې ته رسیدل دا پیژندل ضروری دي د یو مسلمان لپاره دا چې د مسلمان نوم راغې د مسلمان قید راغې نو هر هغه څه چې د رواجو لري او هغه د اسلام سره په ټکر کې نه وي د اسلام مخالف نه وي د اسلام صریح حکم د هغې په مخالفت کې نه وي راغلی نه وي واقع شوی او مسلمانانو اجتماع هم په هغې باندې شوی وي نو علمای کرام لیکي چې بیا د هغې پلي کول تاوان نه لري سړی کولی شي په هغې باندې عمل وکړي البته چې لیدونکي په تیاره کې پاتې نه شي مهمه دا ده ضروري دا ده چې اسلامی اصول د هغه په نظر کې ونیول شي منګه تاسو چې کلا د ثقافت نو مخلو نو زمونږ مراد یې اسلامی ثقافت بله ځکه زمونږ په پوهنتونونو کې په مدارسو کې په مکاتبو کې هر هغه څه چې تدریسیږي هغه په دې معنی باندې دي چې د اسلام صحیح ترجمانی وشي بله او یو څوک د اسلام د احکاماتو نه خبر شي البته د خپل زندګۍ او د خپل رواج په رڼا کې دا چې اوس یو سړی خپل دینی اصول نه مراد کوي خپل دینی اصولو ته احترام نه لري هغه نه عملي کوي نو هغه د پاره دا بیا عادي غوندې خبره به ښکاري چېرې دا اسلامي ثقافت دی یا نه دی یا پردی کلچر زما په ژوند کې او زما په زندګۍ کې خپلول کېږي نو بیا دی په دې نه پوهېږي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایلی دي من تشبه بقوم فهو منهم هر څوک چې د یو قوم سره تشبه وکړي او د هغوی سره خپل ځان برابروي یا د هغوی تقلید کوي هغه څه چې هغه د اسلام سره په ټکر کې دي د قرآن سره په ټکر کې دي د اسلامي احکاماتو سره په ټکر کې دي نو که چیرې چا دا خپل کړل دا سړی بیا د هغې د جملې نه د قیامت په ورځ کې دی ولې وویلې ځکه یې وویلې چې هر کله د مسلمان دی ده ته باید اسلامي نظریه اسلامي حرکات اسلامی سکنات او هغه اجتماعي اخلاقی عبادی سیستم د باید ټول په اسلامی اصول باندې ولاړ وي نه د غیر دینو په اصول باندې یا غیر دینو په تګلار باندې یا د غوی د اهداف او د موخو لپاره نو د دې وجه نه کچېره
په مسلمان قوم کې په مسلمان ټولنه کې داسې یو رواج موجود وي، داسې یو عنعنه موجود وي چې د اسلام سره په ټکر کې نه وي، د قرآن سره په ټکر کې نه وي، د احادیثو سره په ټکر کې نه وي. نبی کریم علیه السلام او صحابه کرامو په دور کې مثال ولري د هغې نه منې نه وي شوي، کولی شي په هغې باندې عمل. مننه رحم صاحب د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. قدرمن لیدونکو لنډه دمه لرو، چیرته مزی له خپرونې سره پاتې شي. قدرمن لیدونکو بیا هم ستړي مشي رحم صاحب، اوس راځو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم هر عمل مونږ ته سنت دی. اوس مونږ عربي کلتور او د عبادتو برخه یعنی سنتو ترمن څنګه فرق کولی شو؟ دا چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک څه ویلي دي، څه یې کړي دي، او یا د هغه په مخ کې شوي دي او هغه مبارک خوښ کړي دي، د هغې نه مننه ده فرمایلې، دا زموږ دپاره سنت طریقه ده. عربي کلتور په رابطه تاسو ویلې، پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیدا شوی په داسې یو قوم کې دی او په داسې یو قوم کې دنیا ته راغلی دی چې هغه خلک د ټولو نه د ډیرو خراب و رواجونو او د کلتور درلودونکو. بله، د مثال په ډول په هغوی کې عشق بازی اوج ته رسېدلې وه، په هغوی کې دښمنی اوج ته رسېدلې وه، په هغوی کې غفلت اوج ته رسېدلی و، په هغوی کې جهالت اوج ته رسېدلی و. په داسې یو ټولنه کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیدا کېدل او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام راتلل دا د امت مسلمه لپاره لکه څنګه چې الله العالمین جل جلاله فرمایلی دی رحمت دی. نو هر کله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک تشریف راوړو، د هغې نه وروستو هغه ټولو رواجونو ته د پایټکیه کېښودل شو. زه به یو څو ته په مشخص ډول باندې اشاره وکړم. لومړی د ښځې میراث ګڼلو، دوهم ښځه په میاشتنۍ ناروغۍ کې دا د عمومي رواجو، دا به په یو زیرزمینۍ کې یا په یو کوټه کې بندوله او دې ته د ګرځېدلو حق نه ورکوو، چانس یې ورته نه ورکوو. دویم دا و چې بچی د دې چې یو چا ته مراجعه وکړي، د یو چا د لور سره نکاح وکړي، په هغوی کې د تختونې پیښې او بې ځایه په عاشقۍ دا پکې ډېرې زیاتې وي. نو هر کله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام راغی یا د لورګانو ژوندي ښخول پکې وو، د دې نه علاوه نور دې ټولو ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام د پای ټکی کېښوده. کله چې پیغمبر علیه السلام ورته د پای ټکی کېښوده، د نبي کریم علیه الصلاة والسلام د سنتو نه را بعد، د نبی کریم علیه الصلاة والسلام د زندګۍ او د ژوند نه را بعد، او د صحابه کرامو د زندګۍ نه را بعد، موږ التا عربي کلتور نه بلکې په اسلامي کلتور باندې موږ باید چلیږو، چې اسلامي ثقافت یا اسلامي کلتور په هغې باندې مخ په وړاندې باندې لاړ شو. ممکن په عربو کې یو څوک پیدا شي، لکه اوس د مثال په ډول باندې د دوی په سرونو باندې یو قسم ته چلتارونه داسې وي، دا د نبی کریم علیه السلام په زمانه کې یا د صحابه کرامو په زمانه کې یا د هغوی نه وروستو تابعینو د تبع تابعینو په زمانه کې یا د هغې نه ډېر راوروستو، حتی تقریبا تر اتنه سوه کلونو تر زرو پورې د دې مثال موجود نه. نو اوس خدا زما دپاره سنت نه دي که نه چې هغه یې په سره وي، او د هغه دپاره هم داسې نه دي، باید په سره نه کړي. تاسو وګورئ د هغوی امامان نه په سره وي. نو که چېرته ښه شی وي، نو لومړی خو به هغه د حرم امامانو یا د هغې مساجدو امامانو په ځان باندې عملي ګرځول. دلته موږ د عربي کلتور خبره نه کوو، بلکې موږ د اسلامي ثقافت یا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د کره سنتو خبره کوو. موږ د هغې پابند یو. اوس یو سړی دا نه شي ویلی چې اسلام خو د عربو نه راغلی دی، اوس عربي چې هر څه کوي باید ځیم وکړم، هغه به لس روپۍ وال کمیس اغوندي تر هغه پوندو پورې زه بیا نه اغوندم، صحیح ده؟ یا به هغه په سر باندې هغه بنګړۍ غونته کېږدي، بل سړی په سر باندې نه کېږدي، یا هم په هغوی کې د دسمال رواج دی چې باید هغه ډېر مهم وي او ډېر برابر وي. دلته د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په سنتو باندې عمل کول مهم دي، نه په عربي کلتور باندې. موږ د اسلام پابند یو، نه د هغه خلکو چې هغه د عرب په نوم باندې یادیږي، په عرب سرزمین باندې اوسیږي. موږ ته قابل د احترام دي، قابل د قدر دي، قابل د عزت دي، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام کلیواله دي. البته زمونږ استاد د پاره پیغمبر علیه السلام داسې یو مکمل دین پریخه، موږ باید په هغې باندې عمل وکړي، نه دا چې یو سړی یو چا پسې لاړ شي او سنت پریږدي او د هغه په کلتور باندې عمل وکړي. من رحم صاحب اړیکه لرو. اړیکه خلاص. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم. هغه د مولوی صاحب نه یو پوښتنه وه. مهرباني. هغه د ما سره مولوی دی چې یو دی وردم. ښه. یو دوه درې واړه واړه ونان مې دسته په قاعد کلور کلونو پنځه کلن، حتی شاویلۍ خوا ته ورکښته شاویلۍ هم سره شریفه دیوال مابین چې نه لرو، دا یې نه پرېږدي، وهي یې، رازبلوي یې، شی نه پرېږدي چې ور وغورځي یا ور ولویږي.
او دسی نمودات انده که خبر جدا خیزی واوری میره تایی که جنجال پیدا که ایا کلا دا خیزی سر سلای بیخی و نگیدی پتی خوب سلای نگو نازارگی چو خبر ورسا که که تیرا دو بادر بیا که اقا خلا لیتنیره بیا پدن سر پی جنجال کردی سمه ده خبرونه ګوره ریحان صاحب سره ده په دې اړه معلومات درکې مخته ریحان صاحب اوس زمونږ اوسنی ثقافت ته څه فکر کوي زمونږ د ټولنې د اسلام او افغانیت سره برابر ده بعضی افغاني رواجونه یا بعضی افغاني عنعنات یا هغه چې په هغې باندې د افغانانو ورځنۍ چارې مخ په وړاندې باندې ځي بعضی داسې دي چې هغه د اسلام سره په ټکر کې نه دي خو بعضی داسې دي چې هغه د اسلام سره په ټکر کې هر هغه شی ما په د دې وجې نه مې تعریف د دې داسې یو جامع معنی تعریف وکړو چې د ټول اړخونه په دې کې راشي او هغه څوک چې قابل د فهم وي او هغه څوک چې مطالعه ولري هغه ورباندې پوه شي هر کله چې د هرې ټولنې ولو زموږ ټولنه وي بله ټولنه وي بله ټولنه وي په هغې کې یو څه داسې رواج یا یو داسې ټولواله په یو چیش باندې موجود وي چې هغه د اسلام د اصول سره خلاف وي د اسلام د احکاماتو سره خلاف وي په هغې باندې عمل کول نه دي په کار ځکه موږ د اسلام پابند یو پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي لا طاعت لمخلوقین فی معصیت الخالق عقید و جهان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر په ښکاره ډول باندې ویلي دي یعنی هغه وخت کې د مخلوق یو قوم یوه قبیله یوه ټولنه د خلکو یوه ډله که هغه چیرې داسې یو حرکت کوو چې هغه بنا په معصیت باندې و او بنا په دې باندې و چې د اله العالمین جل جلاله د دین د پلي کولو په ځای باندې په بل طرف روان نو په تا باندې د هغې پیروي یا د هغې خلکو ملګرتوب د روان نه دی ځکه چې په هغې خالق خفه کیږي د همدې لاندې د همدې حدیث لاندې علماو لیکلي دي چې هر یو ټولنه دا په دې معنا چې ځان ته راغونډېږي او د ځان دپاره ولار ټاکي او بیا په هغې باندې عمل کوي نو که چیرې د اسلام د حکم سره مطابق وه خو ډېره ښه ده که د اسلام د حکم سره مطابق نه وه نو دا بیا صحیح نه ده اوس تاسې وګورئ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په زمانه کې دغسې خطبې نه وې لکه اوس چې ویل کېږي پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک به راغی بلال به اذان کړی او نبی کریم علیه الصلاة والسلام مبارک به خطبه وویلې او نبی کریم علیه الصلاة والسلام به فرض لمونځ وکړ صحیح ده ځکه په نبی کریم علیه السلام سنت ونه سنت نه ورباندې ځکه هغه چې کوم نوافل کول هغه زموږ دپاره سنت دلته د خطباو دپاره په دې ټولنه کې ضروري دي چې لومړی اذان وشي د اذان پسې یو موضوع وټاکي هغه عالم هغه خطیب په هغې باندې خبرې وکړي تر څو پورې دا خلک پوه شي په دې باندې او دا د دې خلکو دا اجتماع او د دې خلکو دا راغونډول دا ښه دي دا هم د دوی په ګټه دي هم دیني اصول په دې کې رانغښتل کیږي او په هغې باندې عمل کول کیږي بیا د هغې پسې سنت کېږي او د هغې پسې دوهم اذان وشي بیا خطبه وویلی شي دوه خطبې مختصر وایي نو ګوره د نبی کریم علیه السلام په سنتو عمل هم راغی او هغه د خلکو دپاره بیان کول یا د خلکو کنټرولول هغه هم راغلل نو کله چې راغلل دا د خیر طرف ته ټولنه بیایي که چیرې یو سړی رافاسیږي او دغسې شروع وکړي چې زه باید داسې نه کوم داسې کومه نو د خیر د وجې نه بیا شر بیا ډېر وي بیا ټولنه په بل طرف باندې سیخیږي او په بل طرف باندې ټولنه روانېږي د دې دپاره لازمي دا ده چې مخبل ټولنه او الحمدلله افغاني ټولنه تر ډیره حد پورې د اسلامي ثقافت سره برابر یا د اسلامي اصول سره برابر روانه ده بعضی شاید داسې وي په اطرافو کې په کلو کې په قریجاتو کې یا په خارونو کې بعضی داسې رواجونه شاید موجود وي چې انعانی موجودی وي د خلکو چې هغه د اسلام سره په ټکر کې وي هغه بیا مناسب نه وي لکه اوس یو څوک چې د خپل بچي شویشش کوي اسلام کې حقیقه راغلی ده شویشش پکې نشته چې ښځې راغونډې شي او د الوا د دیګینه ګیر چاپېره تاویږي که نه چې لنډی یې جوړ کړی وي دا خو صحیح کار نه دی که نه حقیقه راغلی په اسلام کې یا په بدو کې یو چاته د لور ورکول دي یا بدل ورکول دي چې محرې مثل پکې معلوم نه وي یو چاته څوک بدل ورکوي دا هغه موارد دي چې شاید په کلو په بانډو کې او په بعضی خارونو کې هم دا رواج ګرځېدلی وي خلکو ته خو دا چې د اسلام د مبارک دین سره په ټکر کې دي علما کرام باید په جدي توګه یې دې نه خودداري وکړي نه یې پخپله وکړي او خلک دې نه هم مني من ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غږ اورئ مهرباني پوښتنه وکړئ السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ریحان صاحب نن زه پوښتنه درې که جواب یې فرنکي مهرباني یو پوښتنه مې داسې ده مور او پلار د زوی د لور په منځ کې څه فرق کوي دلته ډېر ارزښت ورکوي لور ته وایي چې څه ښه ځای یا لورې ته
فضا کې نه. او بله پوښتنه دا مولوي صاحب، دا صبر نشتن څه چې دې راکړي، یا الله تا ته نه صبرې، دا څومره ثواب لري؟ یا داسې ما وینا وایي ډېر اوبال لري، داسې داسې درک معلومات. سمه ده، خبرونه ګورم. ریحان صاحب، راځم د دې خور پښتون پیل کو. مور او پلار د لور او د زوی ترمنځ فرق کوي؟ بختور مور پلار هغه دی چې مشره لور ولري. بختور مور پلار هغه دی چې مشره لور ولري. خدا په دې معنی نه ده چې یو څوک زوی ولري دا بختور نه دی. اولاد الهي نعمت دی، لور وی که زوی وی. او که سړی په اسلامي اصولو باندې فکر وکړي، لور د زوی نه ډېره ګرانه وي. باید سړی دا فکر کوي چې زوی زما میراث خور دی، ځکه زما میراث دونه مسلمانانو ته به پاتې شي چې هغه یې وخوري. که زوی دې نه درلودم پروا نه کوي، که دې لور نه درلودله هم تا دپاره تاوان دی. که دواړه ولري دواړه ګټه ده، که یو ولري یوه ګټه ده. یعنی دا تاوان مه ګڼه. هغه خلکو دپاره دا پیغام لرمه چې هغه لور ولري زوی ونه لري وایي خپهیي دا یې هغه داسې نه دی. بیا چې الله پاک اولاد درته درکړه، لور او زوی دواړه درته درکړل، دا ستا اولاد دی او الهي نعمت دی، او د دې نعمت قدردانی لازم دی. بله، ځکه خو پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې څوک اولاد په اسلامي روحیه را برابره لویوي. کله چې سړی خپل بچی لور زوی په اسلامي روحیه باندې لویوي، بله، او غټوي، د هغه پالنه کوي. دلته د مور او پلار دپاره د اسلامي ثقافت نه خبرېدل ضروري دي. چاته خبر وي اولاد به رالوی، دا یې د دپاره دنیاوي اخروي ګټې لري. هر هغه څوک چې د لور او د زوی په منځ کې فرق کوي، دا سړی ساده دی، دا کسي انسان ګناهکار دی. ولې ګناهکار دی؟ ځکه ګناهکار دی، دا دواړه د اولادونه دي، باید د دوی ترمنځ فرق ونه کړي. هغه چې اسلام ورته ویلي دي، اوس یو سړي ته به سوال ودرېږي. لنډ به ووایي چې کاشکې مې دا پوښتنه کړې وای. اوس جلۍ د یو هلک د نیمې اندازې قدر میراث وړی شي، د هغې دپاره هلته مهر دی قدر منسی، نو د دې وجې نه د هغې نیمه اندازه ده، هغه هلته مهر وړي. مهر دی د مېړه مال کې حق دی. او راځم هغې ته، راځم. مهر دی د مېړه په مال کې حق دی، صحیح ده؟ په کور کې حق دی. نو دې دپاره هلک ته خو بل څه نه ورکول کېږي غیر د پلار د مال نه. نو کله چې د پلار په جایداد او په پیسو کې د ته پوره حصه ورکول کېږي، او خور ته نیمه ورکول کېږي، د هغې وجه دا ده چې ښځه هلته نور عاید لري، او د مېړه په مال کې او په میراث کې او د هغه په مال کې د مهر حقدار ده، دا ورته ورکول کېږي. اوس یو سړی د لور او د زوی ترمنځ فرق کوي، دا ګناهګار دی. نه، لور هم ځان ته نږدې کړه، زوی هم ځان ته نږدې کړه. زوی ته واده وکړه، لور په صحیح طریقې سره واده کړه. لور دونه په نازولې طریقې سره واده کړه چې په هغه کور کې ستا د لور قدر وشي. لور نه د سوال دسترخوان مه جوړوه، لور نه د سوال دروازه مه جوړوه چې لور چاته ورکړي او نور دې بس خلام هغوی ته چنګه نیولي چې څه راوړه او څه راوړه او څه راوړه او څه راوړه، بغیر د هغې نه هېڅ شی هم نشته. او ما په خپو باندې ودروه چې زمې د لور واده وکړم، داسې نه ده. بلکې هر طرفه چې پیدا یې کړه، لور په صحیح طریقې سره واده کړه. نو د خور سوال ته باید راشمه چې ستا پلار خانه کوي، پلار دې ګناه کوي، که پلار دې دا اوس زما برنامه ویني، که نه تاسې ورته ووایئ، که نه تکرار د برنامې دې وګوري. هر هغه څوک چې د لور او د زوی ترمنځ فرق کوي، چې ښځه ذاتې ته په څه خبره نه، بلکې د هغې فکر به ټولو نه ډېر ښه وي. په بعضې کورونو کې لور ته په ډېره حقیره سترګه قتل کېږي، په ډېره سپکه سترګه ورته قتل کېږي، او دا عظیم جرم دی، دا لوی جرم دی. مور وي که پلار وي، خپلې لور ته په سپکه سترګه باندې ګوري، او زوی ته په درانه، او بیا په همدغه زوی باندې دی نه شرشمېږي، په همدغه زوی باندې بیا دی زیاته نه رسېږي، په همغه زوی د لاسه بیا دی لور ته محتاج دی. نو د دې وجه نه اولاد په اسلامي روحیه باندې را لویول د هلک او د جلۍ دا دواړه ضروري دي، او د دواړو په منځ کې مساوات ضروري دي، باید د دواړو خدمت یو شان شي. من ریحان صاحب هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. لیاقت زموږه غوري اکرسه محترم جوړه سره دي، خوشاله اوس مهرباني پښتنه وکي. تا ته هم څه سم وړاندې کوم سره مې سره خاطر پرار ښه مهرباني صداقت مشرف صاحب مولا صاحب څنګه درم لکه څوک چې مثلا اعمال زوري لمونځ کله نه کله یا نور اعمال او فضل کې د دې کم ځکه چې اعمال یې لکه تدریج سره دا د اصحاب کرام د ټول سره مینه محبت دی لکه اخري انجام بسیا. یعنی مینه محبت هر څه لري، خو لمونځ قضا کوي هم داسې ده. د ټول په امانه مینه محبت دی چې خاص د اصحاب کرام سره ټول اصحاب سره او اعمال مثلا کمزوري کله نه کله لمونځ یا نور اعمال کمزوري دې لکه اخري انجام مته. سمه ده، ریحان صاحب راځو د دې ورو پښتنې ته. وای چې نور اعمالو کې کمزوري لکه لمونځ، داسې نور اعمال او صحابه کرام انبیاء کرام ټولو سره محبت په زړه کې لري، وای اخر بس کیږي، اخر به څنګه؟ دغه سړی څومره ګناهګار دی. ان المحب لمن يحب مطيع، څوک چې چا سره مینه لري
هر هغه څوک چې چا سره مینه لري یو څوک خپل محبوب ګڼي د هغه به تابعداري کوي. عاشق که د معشوقې تابعداري ونه کړه دروغجن دی. بله معشوقې که د عاشق تابعداري ونه کړه دروغجن ده. نو څنګه یو سړی دعوه کوي چې صحابه کرامو سره مې مینه ده، نبی کریم علیه الصلاة والسلام سره مې مینه ده، تمام انبیا کرامو سره مې مونځ نه کوم؟ دا دروغجن دی. بله دا دروغجن دی. هر هغه وخت کې چې یو څوک دروغجن وي نو دی دې فکر ځان سره وکړي چې دا د خلاصي لار نه ده، دی په دې لار باندې جنت ته تللی نه شي، بلکې دی وران طرف ته روان دی. ولې وران طرف ته روان دی؟ ځکه روان دی په خوله باندې دا خلکو ته وایي چې صحابه کرامو سره مې مینه ده، د نبی کریم علیه الصلاة والسلام سره مې مینه ده، او په منځ کې لمونځ نه کوي، تلاوت نه کوي، دا سړی محبت نه لري. دا سړی محبت نه لري. کله چې یو څوک چا سره محبت لري، د محبت قاعده دا ده، د محبت اصول دا دي، د هغه تابعداري به کوي. یوازې په خوله باندې یو سړی وایي نبی علیه السلام سره مینه لرم، مینه لرم، مینه لرم، مینه لرم، لکه دا بعضې خلک چې نعتونه جوړوي، صحیح ده، شعرونه لیکي، او په منځ کې بیا مونځ نه کوي، اودس نه کوي، پیسو پسې پنځلس ملاق اړوي، نو دغسې خلک چې دي د دې زبانی مینه شته، عملي مینه نشته. عملي مینه دا ده چې د نبی کریم علیه الصلاة والسلام په سنت و عمل، د اله العالمین په فرض احکامات و عمل، د قرآن کریم تلاوت کول دا ضروری دی. نو زه د دغه ملګري په رابطه فکر کوم که د لمنځونه شروع نه کړي دا محبت د ده دروغ محبت دی. مننه هم بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام مولوی صاحب، جوړ خیر دی؟ سلام ده، خوشحاله اوسې. مهرباني پوښتنه وکړئ. پوښتنه مې مولوی صاحب ده، څوک یو مشر نه ځان ته لاس نیسي او ستړي مشي ورکوي، او هغه ورته وایي چې هېڅکله کله ورته څه مدار کوټ شي کله ورته نه څه څه شي، ما ته درته ټول مخ ته پات شي نظاره هم د خلکو سره څه وي دي او تل سره سره وکوي. سمه ده، خپرونه ګوره. ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي. ریحان صاحب راځو د محمد شیرین ورو پوښتنې ته. له هرات نه اړیکه نیولې وه، تېره خپرونه کې دوه پوښتنې وې، یوه ځواب شوه، بله د وخت له کمی له امله پاتې شوه چې نن راغلو. دوی ویل چې یو څوک لمونځ کوي، پنځه وخته جمع لمونځ کوي، او عسکر وي، د خپل هیواد نه دفاع کوي، او په دغه لاره کې خپل ژوند د لاسه ورکړي، څنګه دی؟ شهید ورته ویلی شو؟ بالکل شهید دی. په دې کې هېڅ شک نشته. دی هر هغه څوک چې اسلامي اصولو ته پابند وي، قرآني احکاماتو ته پابند وي، د خپل وطن نه، د خپل ناموس نه، او د مسلمان د ناموس نه د هغې نه حفاظت کوي، او دی مسلمان وي، دی مؤمن وي، دی رشوت خور نه وي، دی فساد کوونکی نه وي، دی سود خور نه وي، دا چې مړ شو دا شهید دی، او د ده جنازه کول او دی قبر ته وړل او د تعزیت کول دا په مسلمانانو باندې ضروری دی. اگر چې بدبختانه زموږ په ملک کې داسې یو ګونګ جنگ شروع دی چې په دې کې طرف نه دی معلوم، بلې هدفي وژنې هم پکې ډېرې دي، هدفي جنجالونه هم پکې ډېر دي، خو اساسي موضوع دا ده هر هغه څوک چې وطن ته، اسلام ته، دین ته، او قرآن ته، او د مسلمانانو ناموس ته صادق وي، رښتونی وي، او دغسې سړی که په هر حالت کې وي او په هره لار کې دی مړ شي، ده ته مونږ شهید ویلی شو. مننه ریحان صاحب. راځو د عبدالله پوښتنې ته. عبدالله پوښتنه وې، کله چې تهجد لمونځ کوم نو د سحر اذان را باندې وشي، دغه لمونځ مې درست دی، پوره دی، مکمل دی که نه؟ هر هغه لمونځ چې د اذان نه وړاندې وشي هغه صحیح دی. هر هغه لمونځ چې د سحر اذان نه مخکې وشي هغه صحیح دی، او چې اذان در باندې وشي او دغلته کوم رکات نیمکې دا تهجدو کې ناراضي، کوشش کوه لږ په وخت باندې پاڅېږه. تهجد هم دې ته وایي چې سړی په آخري پار کې وکړي، د اذان نه سړی نیم ساعت څلوېښت منټه مخکې پاڅېږي، او اودس وکړي، او هغه وخت کې لمونځ وکړي، الہ العالمین په دې ډېر زر راضي کیږي. ولې؟ وجه دا ده چې نور خلک ویده وي، او ویده ډډه د بسترې نه او د توشک نه پاڅېدلی وي، جګه وي، او د الہ العالمین عبادت کوي. مننه ریحان صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني پوښتنه وکړئ که زموږ غږ اورئ. ښه، فکر کوم زموږ غږ نه اوري. راځو ریحان صاحب د ملکې پوښتنې ته. ملکې پوښتنه ما سره حویلۍ کې لیور اوسیږي، حویلۍ مې شریکه ده، خو کله ماشومان حتما هلته ځي راځي، خو ویل چې که هر څه خبره وکم، که ښه خبره م وکم، نو دا ښځه مېړه ته نورې ورسره ګډې کړي، مرچو مصاله ورسره ورکړي، او هغه نه یو جنجال او لانجه جوړه شي. وایي که زه د دې خپلې د لیور ښځې سره خبرې بندې کړم چې سبا ته جنجال جوړ نه شي، شران خو به زه مسؤوله نه یم.
اساسي موضوع دا چې یو ترتا ندی پکار چې وریرونه د خپل اولاد نه جدا وګني. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې د تر قدر د پلار قدر دی. یو سړی پلار اون لري، پلار وفات وي او تر ولري، نو د تر دونه حق قربان دی لکه څنګه چې د پلار حق خو تر بشرط دی چې تر وي، تر وي دشمن نه وي، دشمن نه وي، بله بدخوا نه وي، د وریرونو خیر خوا وي، د وریرونو د پاره د ګټې ځای لټوي، د وریرونو د پاره د هدایت دعا کوي، او د وریرونو سره تربورولي نه کوي، د وریرونو سره ضد نه کوي. دغه ستر قدر او عزت او احترام لازمي دی په وراره باندې چې هغه وراره د اولاد نه کم نه ګڼي. ستاسو موضوع دا ده چې ته په کم کور کې اوسیږي د خپل لیور سره او دا ښځه یې ورته دروغ ودرب وایي، نو نور هغه د ضرورت خبرې ورسره کوه، د ضرورت نه علاوه خبرې ورسره مه کوه. د ضرورت خبرې په دې معنی باندې چې پښتنه وي، ګیګنه وي، د مریض پښتنه وي، الیکس الیک وي، دا ورسره کوه. د دې نه علاوه زیاتې خبرې مه کوه ورسره چې هغه یې خپل میړه ته بیا رسوي او جنگ ته نه جوړیږي، او داسې مطلق ډول چې ته ورسره خبرې بندې کړي په دې کې ګناهګارېږي، ځکه دا د صله رحمۍ قطع کول راځي، او د اسلام په مبارک دین کې د صله رحمۍ قطع کول دا حرام دي، دا منې ګرځېدلی دي. نو د دې دپاره ته په قطع هغه زیاتي خبرې ورسره مه کوه، هغه چې هغه د ضرورت نه علاوه وي. نور ته دې خپل ژوند ته ادامه ورکړه، هغوی دې مور کې خود یې تره ته مې دا دغې ښځې دې میړه ته او ستا د بچو تره ته دا وینا کوم چې باید څنګه خپل اولادونه ګڼي، ستا اولادونه هم وګڼي. که چیرې ونه ګڼي دا بهتره نه یادیږي، او د ده به مسؤلیت وي. په ورځ د قیامت باندې الله العالمین جل جلاله بیا دنه پوښتنه کوي، او که ده د وریرونو په حق کې زیاتی کړی وي، ظلم یې کړی وي، د هغوی حق تلفي کړی وي، بیا د سنګینې او د لوی جزا خاوند دی. من رحن صاحب راځو د مرزي لومړۍ پوښتنه مخکې ځواب شو. دویمه پوښتنه دا وه کوم کار چې وشي نو زه هم چې زه الله ته مې صبر دی، خلک وایي په دې باندې ګناهګارېږي، داسې مه وایه. صبر په یو عمل باندې خپل رب ته څومره اجر لري؟ هر هغه څوک چې صبر کوي هغه سره الله العالمین د دوستۍ اعلان کوي، ان الله مع الصابرین، الله پاک د صبر کوونکو سره دی. دلته د صبر کوونکو سره د ملګرتوب پیام او پیغام دی. نو هر کله چې د صبر کوونکو سره پیام او پیغام داوی چې الله العالمین ورسره دی، نو صبر عظیم اجر لري. هر څوک چې وایي چې زه په خپل اقدام نه کوم، خدای ته مې صبر دی، دا ډیر ښه لفظ دی او دا ډیره ښه جمله ده. خبر داوی چې په خلکو کې عام شي، یو بور سره جنگونه کم شي، یو بور سره داوی کم شي، خلک کې به د صبر ماده ډیره پیدا شي. او د ټولو نه مهمه خبر دا ده چې د الله العالمین جل جلاله د رضامندۍ سبب وګرځي. من رحم صاحب هم اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. زمو غاوري مهرباني پښتنه وکي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پښتنه وکي خوري. څنګه مې د مولوي سیر نګادا ولا سلام زما د راغنه پښتنه ده چې ادا سره وتل یو رقم یو قسم دا کدا د زنانه او پرتګنې دا د قتلم په جواب نه خدای دا خو برابر دي، پیسې برابر دي، چې هغه غوښتل ګناه ده او کنه ده. یو دا پښتنه او بل پښتنه دا چې یو انسان دی خیرات او ورته کنه ده زکات کې خیرات کې دا کوي خیرات زکات وکي او کېدای شي په ده باندې کله ناکله مغرور هم شي چې خیرات زکات ورکوم خو لمونځ قضا کوي، د لمونځ پابند نه دی. څنګه دی خیرات او زکات مهم دی؟ هغه په خپل ځای باندې صحیح دی، ضرور دی. څوک چې صدقه ورکوي، څوک چې صدقه ورکوي او ډیره صدقه ورکوي، هر وخت صدقه ورکوي یعنی خیرات کوي، الله ته نږدې دی، د الله رحمت ته نږدې دی، بله، او جنت ته نږدې دی. هر هغه څوک چې شوم وي صدقه نه ورکوي، دا د الله نه لري دی، د رحمت نه لري دی، او جهنم ته نږدې دی. بعضې شومان خلک دي جبنې روپۍ نه راوځي او پردو خیراتونو پسې هم داسې ټیټ ګرځي چې ځان نه پوره د شروالې مامور جوړ کړی دی. نو دغسې خلک چې په خپله صدقه نه لري او بل باندې هم منی کوي، دا صحیح نه ده. څوک چې صدقه ورکوي دا الله ته نږدې دی،
څوک چې زکات ورکوي د الله پاک فرض حکم دی، نو په دې به اجر ورکوي. چې مونځ نه کوي الہ العالمین تینه خفه دی، او الہ العالمین جل جلاله به د مانځه پوښتنه تینه کوي. ښه خبره دا ده چې دا ټول عبادتونه په خپل ځای وکړي. خو که یو سړی لمونځ نه کوي او صدقه ورکوي د صدقې ثواب شته، بله زکات ورکوي د زکات ثواب شته. خلک دا فکرونه کوي چې دی مونځ نه کوي د صدقم کار نه ورکوي. نه، صدقه په خپل ځای صحیح ده، زکات په خپل ځای صحیح دی، او لمونځ چې نه کوي لمونځ یې صحیح نه دی. مننه رحم صاحب، به هم اړیکه راکړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام، خوشاله اوسئ. مهرباني پوښتنه وکړئ. مولوی رحم ته سلامونه کوم. دا یو مشکل ده، زمونږ د کور کار زمونږ نه پوره نه کیږي. زمونږ کارګان دي، زمونږ مورګان دي، غونډې دي، زمونږ ټول دي زموږ د ځکه او د همزه چې دي هم بابا زمونږ کو ته چې دي دغه ته اړ دي په سر خنه ګوري ورته چې خبر ورته کی وای نشته مستر ګوډې شې نه سي زمونږ چې دا سپاره او کیږي دوی. یعنی ستا مور ته غوسه کیږي نکړې؟ هغه څه راځور دی ورو پښتني ته کاګاګان سره یو ځای دي، ګډ دي کورنۍ ژوند ګډ دی، نیکي غوسی کوي او حتی سترګو پورې چې تاسو شنی سترګې او څنګه او څنګه شریعت داسې نیکونو ته څلر خونه نه سترګو پورې خو باید ونه لګيږي او د چا په سترګو کې خبره ونه کی یا د یو چا په شخصیت کې او د چا په بدن کې. یو څوک بوي هغه به د قطر ډیر لوړ وي، یو څوک بوي د قطنه باغه ټټ وي، یو څوک بوي هغه به سپین وي، یو څوک بوي هغه به تور وي، یو څوک به غټ سترګې وي، یو څوک به وړې سترګې وي، یو چا به شنې سترګې وي. دا چې هر څه وي خو الہ العالمین پیدا کړی دی، او الہ العالمین چې څوک پیدا کی صحیح پیدا کړی. نو د چا سترګو پورې لګېدل یا د چا سر پورې خبره کول یا د چا بدن پورې خبره کول دا مناسب نه دی، دا صحیح نه دی. دا کني کوي کوي کو غور نه کوي کوي کار نه کوي کوي دا صحیح نه دی. او دغه سینیکه ګناهکار دی چې خپل مسیح په خپل سپکوي، خپل مسیح تحقیروي یا خپل زوی تحقیروي. دا انسان ډیر عظیم ګناهګار دی او د تبا الہ العالمین عظیم او سنگینه سزا ورکوي. و چې دا د چې ډیر لوی ګناه کوي مسیح پورې لګیږي، دا به سړی وي پنه کار کې کار بله پنه کار کې کار. نو دې د پاره چې صحیح تربیه وکړي د یو چا بے ځای رټل او بے ځای خفه کول دا مناسب نه دی. من رحم صاحب راځو د راهلي دویم پښتنې ته تنګو پرتګونو ته اشاره کول وي. حتی د پتلون غوندې پرتګونې زنانه او ته غوستل جواز لري کنه؟ نه، دا ناجایز دی. په کور کې کا غوندې وادي غوندې سارا ته چوزي دا صحیح نه دی. ای باندې چوزي حتی پتلو نور د پاره صحیح نه دی. باید شرعي حجاب کی د خزو سال جوړ کړي دی، دا د بازار کې سال جوړ دی، په دې سرکونو باندې څه حال جوړ دی، دا څنګه لباس دی غوندي، دا مور لري که نه لري، پلار لري که نه لري، د اسلام ته ولې پابند نه دی، د قران ته ولې پابند نه دی، د اسلامي اصولو ته ولې پابند نه دی. خزه باید درنده سنگین لباس په غاړه باندې ولري. بعضي جلکیو داسې لباس اغوستي وي چې نر داغي په اغوستلو باندې شرمېږي. بله، دې ته څنګه د خپل وجدان اجازه ورکوي؟ دا څنګه ورته د خپل فکر اجازه ورکوي؟ دا څنګه ورته خپل اسلام اجازه ورکوي؟ نه، دغه سي پرتوک څوک په کور کې اغوندي چې بل څوک ورسره په کور کې نه وي، بله خپل میړې وي، خپل بچي وي، پروا نه کوي. او کچیرته اغوندي او بازار ته پکې راوسی باندې دي په قطعي صورت باندې باندې دي باید داسې ونه کی. من رحم صاحب هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. عبدالحق زمو غاوري او ملا صاحب ورما چې اوري نو مهرباني پوښتنه وکړه. ما خدا ما کاردا د پریانو ټکسي لري د سخت پرې په ځاب کړای ما استری کانی شته تر وکړه. سماده رحم صاحب راځو د دیو عبدالحق پوښتنه ته. په کډه باندې پیریان ناست او تاسو ورو دل وچ ډیره په ځاب کړم. شریعت ورته کومه نسخه لري؟ خپل اور باندې د قران کریم آیتونه وای اور باندې چفکوي، سورته جن په ویلې شي، یاسین شریف اور باندې ویلې شي، او که خپل اور باندې نشي ویلې یو عالم داس یو عالم چې هغه د علم خاوند وي او خيار وي پوي وي هغه ورته راوله چې دمی کی دا بور سره خشي یا دوی ورته ورولې نو دوی به خدای پاک صحت خکې. یو ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرام سره لاړه الته په جلې پیریان کله چې قربانی پیریان خلکو نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک شکایت وکړ. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام هغه جلې او پیرې راوغته، پیرې ته ویل چې نور ته دلته ونی نه ولې داسې کې. نو هغه ورته ویل چې سید قربان زما نور نه راځه. بله، نو بیا ته نه پاتید. نو ښه خبره داده چې په هر چا د پیریانو تاثیر وي دي کې شک نشته دی، مکر نه وي او رښتیا د پیریانو تاثیر وي. بله، که مکر وي خو بیا خو معلومیږي که رښتیا د پیریانو تاثیر وي. یو عالم ته مراجعه وکړه چې هغه درته یو څه ولیکي یا دم کې دا مشکل به دې عاجل حل شي. من رحم صاحب هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ښه اړیکه له موږ سره پرې شوې.
ریحان صاحب راځو د احمد نثار پوښتنه ته. دی ویل که یو چاته یو مشر ته ورشي او ستړي مشي ورته وکړي او هغه دې د خلکو مخکې ورټي او درته وایي چې زه مخ دې رانه لرې کوه اخوا شه او څنګه او د همزولو یا د نورو خلکو هر سړی دوست او دښمن هم په ټولنه کې لري سپک دي کې مقابل کې باید څاک سلامل شي. ښه خبره دا ده چې صبر وکړي حوصلې نه کار واخلي ځکه هغه خو وکړل داسې ته یې اوس مه کوه. هغه خو وکړل هغه خو بد دماغي وکړه یا یې بې حوصلګي وکړه ته صبر وکړه خیر دی ته صبر وکړه ته د هغه مقابل کې څه مه وایه نو دوه ګټې به وکړي. لومړی ګټه به دا وي چې دا سړی به رضا شي دا به فکر وکړي دا ما څه وکړل او دا لږ څه وکړل او دویم دا دی چې الله العالمین جل جلاله به اجر درکړي په هغې باندې. عثمان غني نه خو به څوک زیات نه وي کنه هغه ته چا کنځل وکړل بله نو عثمان رضی الله عنه ورته ویلې چې زما او د جنت ترمنځ یو خوړ دی که چېرته خوړ نه تیر شوم هغې غاړې واوختم نو لا وبالي بشتم هېڅ پروا نه کوم ستا په کنځلو باندې او که دې غاړې پاتې شوم وانه وختمه نو بیا دا کنځا کمې دي د دې نه د زیاتو کنځاو مستحق یم. نو د دې وجې نه د ورور ته مې مشوره دا ده چې ته باید صبر او استقامت نه کړې. من ریحان صاحب د عایشې پوښتنه ده. دی ویل چې میړه یې بد اخلاقه دی حتی خپلو بچیانو ته د مرضۍ په وخت کې دوایي هم نه راوړي او مهمه پوښتنه لا دا ده چې کله د لمونځ وخت یو لمونځ کومه نو ټلویزیون ته نور هم هوا ور اضافه کړي او تیزه کړي او دا هم لا پکې راته وایي چې زه لاست اخلاص څه باید وکړي. دا خو میړه نه دی دښمن دی بد اخلاقه نه دی خورې دی تر اوسه هم ته میړه وی چې د بچو دوا دې نه کوي ستا دوا نه کوي ستا او ستا د بچو د دوا او د غذا غم ورسره نه وي او ستاسې د پالنې غم ورسره نه وي او ته چې لمونځ کوې تلویزیون درته چالانه وي نو د ده او د هغه خلکو تر منځ چې منځونه کېدل او چکې به یې کولې و تصدیه چې قرآن کریم کې راځي بله کنه نو د هغې خلکو د ده تر منځ څه فرق دی؟ ښه خبره دا ده چې کېنه وه چې اصلاح شه او که نه اصلاح کېده نو کولی شي چې د خاندان او خپل خاندان ته پې خبر کړي مشران سپینګیري چې هغوی تصمیم ونیسي چې دا مسله ستا د دایمي دپاره حل شي. من ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. ولی اولا زموږ غږ اورې؟ اورم اورم. مهرباني پوښتنه وکړئ ورور. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زموږ په کور کې سیاست ده پوشه دوه کسان سره په جنګ اچي شیطاني کوي کور کې چې کله شیطاني کې جیزه شي او خبره شي بیا قسم پرې باندې کوي قسم کوي چې د هغه دا خبره ده ما نه ده کړی بیا چې دی پوښتنه کوي دا کار ولې کوي او پلار یې مولوي دی بیا چې زما هغه دی دا خپل حق باندې چې قسم خوري ځان ګناه نه خلاصوي دا قسم پر ما نه کوي د مولوي ته مې په دغه حق کې معلومات راغومه چې موږ ته معلومات راکړي. ریحان صاحب جایز ده که ناجایز ده یا په خپل بل ډول مولوی که دغه سره تعجیل مونږ کې تعجیل نه پځي اصل دی خوب کې په پراخونه کې. ریحان صاحب راځو ولې اولاد دویم پښتنه ته الله تهجد او د سار منځ تر منځ کې څو خوب کې وي پروا نه کوي کولای شي کوخ ډیر سړی کې وي د کې دې شې د کې ستونزه راځو اولې پښتنه ته دی ول چې دی په کور کې زنانه ده هر وخت دوه په جنگ چي نو حتمی چې کله خبره منځ تر غورځي کې به یو بل سره مخامخ کیږي چې کله ګیر راشي نو بیا وایي چې به قسم کوي چورته چې دا قسم ولې کوي نه دا خو جواز لري ځکه چې بعضی وخت کې چې ضرورت شي او سړی په ځان خلاصې باید قسم کوي شرط کله جواز نه لري چې سړی د خپل ځان د خلاصولو لپاره قسم وکړي نه جواز نه لري د خپل بد عمل سزا باید وګوري او د بد عمل د سزا نه د خلاصېدو لپاره د قسم کول دا لوی جرم دی دا عظیم جرم دی هر څوک چې دا کوي دا صحیح کار نه دی. اساسي موضوع دا ده چې تاسو دا اصلاح کړئ دا چې هر څوک ښځه وي اصلاح کړي په کور کې ورونه سره کښېنئ دا اصلاح کړئ که چیرې اصلاح نه کوي دا به تاسو په نورو نورو دښمنیو باندې واړوي تاسو ته به جنجال وګوري. ښه خبره دا ده چې دا په خپله باندې اصلاح کړئ دا کښېنوئ او بیا د خپلې ښځې پوه کړئ چې دې په شیطانۍ باندې عمل ونه کړي ځکه د شیطان سړي په شیطانۍ عمل کول په خپله ځان له دوسیه جوړول دي نو سړی ځان له په خپله دوسیه نه جوړ دغسې شیطان که په یو کورنۍ کې مقابل جانب باید څه وکړي ریحان صاحب ګورې سیرت صاحب ما تاسو ته وویلې که نه ډېر کم کورونه به وي چې داسې پکې څوک نه وي دا اوس چې ډېرې کورنۍ موږ ویني هغې به ښه په دې باندې پوهوي چې دا سوال خو موږ کرم دی موږ کرم هر کور داسې وي چې په هغې کې یو شیطان یا شیطانه موجوده وي هر قبیله او کلی داسې وي چې په هغې کې یو شیطان او شیطانه موجوده وي ډېر پکې وي خو ما یو یو یاد که نه یو یو خو پکې لازمي دی بیخي او بعضې کورنۍ به وي الحمدلله په هغې کې به نه وي خو د داسې ښځې سره چلند کول
داسې چلند ورسره په کار دی چې هغه په خپلو اعمالو باندې پوه شي وایند داسې ونه کړي. ولې؟ ځکه یوازې دنیایي تاوان نه دی، اخروي تاوان هم پکې دی. سبا د اخروي تاوان سره مخامخ کیږي، نو بیا به څه کوي؟ دا چې د اخروي تاوان سره مخامخ شي هغه ورته ښه دی او که د دنیا سزا ورته ښه ده، نو ښه دا ده چې دلته میړه یا لیور ورته سزا ورکړي او په دې پوهه کړي چې آینده دپاره داسې مه کوه، که داسې ونه کړي بیا کور مشکلات طرف ته وړي. مننه رحم صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني پوښتنه وکړئ. مهرباني خوري پوښتنه وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مننه، خوشاله اوسئ. مهرباني پوښتنه وکړئ. زمان دا پوښتنه مولای ته ما وروسته خپل ښځې سره ډېر جنګ کوي، هغه کوي هر ځای ته وایي چې ته له ما نه خور غوندې. ښه، اوس هم کور کې ده نو ښځې؟ مال امدا خبره ورته کوي او خزه بیا هم ورسره په کور کې ده. سمه ده، خبرونه ګوره ریحان صاحب، تاغه مشکل سره ډېرې کورنۍ له دینه سر ټکوي، لکه دی خور چې ورته ویل چې ورور مې دی او هر وخت د خپلې قطې سره جنگ کوي، ورته وایي چې خو فکر کوم دغه طلاق ورته وایي چې مور خور غوندې را منځته. چې زوی د واده نه وي واده دې ورته نه کوي، چې زوی د واده شو واده دې ورته وکړي. هر هغه څوک چې د واده نه وي د خزې په قدر نه پويږي، واده ورته ورشي بیا داسې مسایل جوړوي. بله، او خزې ته داسې ویل چې ته خور او مورې په ما باندې دا زهار دی، چې تر څو دوه میاشتې پر لپسې روژي ونه نیسي د خپلې خزې ته ښځه نشي ویلی، او که درې میاشتې ورباندې تېرې شولې خود به خود طلاق واقع کېږي. نو ښه خبره دا ده چې هېڅکله داسې ونه وایي، که چېرته ورباندې میاشتې اوښتې وي بیا دا ښځه طلاقه ده. بله، او که نه عاجلې ورته ویلې دستي او افتا یا لس ورځې کېږي، باید چې د هلک په روژو باندې شروع وکړي. نو که روژې ونیولې د دې ګناه نه خلاصېږي، که روژې ونه نیولې نو بیا به د ټول عمر دپاره ګناهکار وي او ښځه به هم دده نه وي. مننه ریحان صاحب دا چې د خپرونې د پای شوې دي، له تاسو مننه. کور مو ودان، خوشحاله اوسئ. درنو لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ. تر بیا انشاءالله تر سبا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لویو مهربان نفس سپارم، هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ.